علیہ الصلات والسلام د میاشت باره کې ذکر کړی چې تاسو د روژې میاشت وګورئ، احصو هلال شعبان لرمضان. روژې وسی چې د شعبان غرض مشمارې دې لپاره چې شعبان د دې روژې نه مخکې کوم میاشت ده، اسې نه چې دا د روژې سره خلط نشي او ګډه وړه نشي. د تاسو د مخکې نه احصو د هغې حساب کتاب کوئ. دمو د مسلمانان مزاج داره چې د اختر او شو قدر او روزی میاشت وګورو، غونډ کې بیا دغه څنګه شو کوم چې د میاشتې کمیټې نه هغې هره میاشت وګورو، باقاعده د هغې اجلاس کیږي. نو دا پیغمبر علیه السلام فرمایي چې تاسو د روزې نه مخکې کومه میاشت شعبان نو د هغې هم تاسو خیال وساتئ. عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي عليه السلام فرمائي احصو تاسو حساب کے هلال شعبان د شعبان شهر رمضان لرمضان دروجي دوجنا دروجي دوجنا.